بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو کتون کو زم صادق خان ملګرو څنګه تاسو ته پته لګی چې زمون پدې چنه باندې صرف انټروین راځي یا وی لاګین کیږي یا چې کوم موږ د خپل خپل لوکیشن تاسو ته خپل نظارې خایو نو زما د مختلف قسمه د ټیم تاسو انټروین وکړي ک اغا غټه وا ک نادانو یا چې کوم دې مې بي دا جګلو یا ور سره چې کوم زمون نور اداکارانو ناغه سره سره چې کوم تاسو عثمان ویډو هم ډېر خوښ کړي وا چې اغا د واده اغه څه شروع و ډېر خوشاله د کتون کو نمینو نا خپل موږ سره په دا خاصه کې کوم زمنګ د 400 واین د ټیم یو بل ممبر هم موجود دی چې په ډېر ډرامو کې په ډېر خاکو کې تاسو موږ سره کتلې دي د خوا هنګور غوبل د سیزن 1 نه شروع شوی تر د سیزن 2 پورې موږ سره روان دي دغه زلمی نوم دی محمد بلال بلال موږ سره موجود دی د بلال نه به تاسو کو چې بلال د کوم دی اوسیدونکو دی د خاکو ته څنګه راغی د ډرامو ته څنګه راغی نو دغه انټرویو تر انډه پورې ګوره چې بلال د جون چواک د زندګۍ نه هم خبر شي او ورسره ورسره دوی د فیلډ نه هم خبر شي دوی دیتا سنگرال السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو ډیره شکریا چې تاسو مال دونه ز خپل قیمتي ټایم وې سو مال مو ټایم راکو او زما به خاکو سره ډیر زیات شوق دی بچپن نه نو ز دې خاکو تر عالم حضرت بلال جان کوم دې اوسیدون کړي ز پېښور کې واد د کالونی سره دغه ساتم واد د کالونی کې پات کیګم ها وای نو مور سپای غونټی دا به په پتا پورې من ختی او په ما پورې بم بیا انځه بس هغه څه څخ په کارل دی بس کاو ختمه دی وای کنه چې تاسو خو دوان زازاوی نه راز سنگار کړی دي اما چا بیا په ځان داسې نخلی کړی دي کنه ته زما په پاجا نیمول چې دوی واجه کې ولې دې ما ته شولې به دیم واده کومه نو دا چاچی دې ته و چې من معنی سو خاص را روان دي ځانو تیار کای نو زکه می ځان تیار کوی نو هغه ته له خو زه خو بیا ځوان یم پتا خو وخت یې کنج ما سیالی کوي ولې په معنی ته دې مور نه خو سم ځوان یم نو ما سره سیالی دا مور لري سیالی کوي ما جګړې مکه مړو چې دا څنګه خو پوری دور چې بده دا دی ما زیتا اور راوړ چې زیرا دی او کومه به خبر سره باندې سر روان دي ته مو ګرځي دا مې سره صحیح دی دی دا څو چې ټیک چې کړن ولی دا غلط بلال چې کنه په خبر سره تعلق ساتي آیا د خاکو یا د 400 واین دراتک څنګه حسو شو او آیا د فیلډ سره د شوق او د خاکو د ډرامو ډیر زیات شوق نیو د بچپن نه زما د خاکو سره شوق موږ سره څنګه رابطه شو او چې راغلی بس دا زما یو مرګره تاسو سره کانټیک کړو یا او تاسو لیرا واستم تاسو ډیر مننه چې تاسو مالا زیرا کو او تاسو ډیر مننه کوم درته وای چې د خاکو په دغه دوران کې کوم ډایلاګ وي سره څه قسمه مشکلات شته نه هیڅ نشته زه خوشاله یم چې مخ کې راځم به کیسه حالات داسې چې مطلب یک ټینګ دنیا چې مطلب تاسو څنګه جاین کړو نو تاسو آی زبې تر جوړ شم ته جوړ ونه شم یار زما خود ځان دا دغه نو خو بس تار سره ډیر خواري او دغه وکا نو مینوال لخوا خی ډیر زیات نه خوخی اداره ته چې په کلی کې ته کم دي خلک سنو ملي مسکان علي او کبلال یار ما ته ډیر خلک مسکان وي او ډیر ته بلال وای ها او دا راته ستاره زبان چې کم دی زمونږ د زیات تر ټولو کرکټر چې سونه موږ سره دی هغه نه مختلف دی د دې وجه سره آیا دا تاسو علاقې دا زبان دی کنه دا زبان دا سره زه يم ذاتی لکه دا ورمنو او ال تنوس موږ راغلی و د کالونه کې پاتې کیږم ها دا راته کته لمغه دا قسم کرکټر در کو د بدمعشه او ته له ډایلاګ در کوم آیا ته به وکړه ولی نه ها دا سړی ډایلاګ پکې کنه و سر خو بالا خوري چې زماره توري شړنګ او د خپلې ویني رنگ ویني اکشن نو دا څه خو لیډیز کې ویلې شم او دغه کې نه شم لکه ته په بدماشه کې نه شم ویلې لکه بدماشي نه وتا لکه دا کپلو وستا کنه د ماحول وستا یاره بس بدماشي زما خپل نه د خوخه حضرت تو چې تاسو دا څه قسم زنه ملګری چې تاسو سره کنه ملاویږي یاره مطلب فیډ والا دا چې کم مطلب زیات تر پکې خلک زیاتو ما چې اغا تاسو سره خوخی نازک خلک وینو اغه سره ملاویږي او بس ملاویګر سره ولې نه ملاقات پر سره کوم اذر ته چې بلال به واده کوي او یاره ازر خو می ورته شوق نو کیږي او چې کله می شوق رال بیا به واده کوم خلک مطلب ته چې موجوده وخت لا واده ته می ذهن نه دي مور پلار ته سوچي بلال ته واده کوم مور پلار خو تار ټیم وچ واده لکم خو زبر ته ویم زلانه کوم د بلال نور رونو ودو نه کړی زما سلو رونو دی ودو نه کړی ها درته چې بلال دغه فیلډ کې کار کوي سره چې کوم مشکلات درته شته د فیملی سایډ نه چې مطلب یا چې وی مکوا یا چې کوم نه مطلب مشران درته وي د څه قسم یاره فیملی طرف نه هما ته شته خلک غوسه کیږي خو بس زما خپل شوق ته او د شوق قیمت نشته او بل دغه مشکلات شته چې مطلب صرف په حقو کار کې سب بل جواب دی سره شته کنه نه چې زما نور دغه نشته دا ته زمونږ چې کم تاسو مطلب لکه کزو
لس زرا یا پیند زرا یا شپک زرا در کومه پا دیده گزاره کیگی؟ جی بس تیم دا پاس کیگی گزارم تیلی کیگی خو بس تیم دا تیری کیگی کور که آیا تان خرچه غواری؟ آور کوم دا کور خرچه سوک چلی؟ بس زما پلار دا او زیم او رونو می ودنو کڑی دای زمان بیل دی دای پڑا دسا سی ارمان شتا چی اغا پاتی ری چی پورشی؟ نو بس ارمانو خو دیر دی خو بس باقی قسمت خبری دی دیر مینوال لیر کتون کتا هم خو خی او زما دغا سوچ هم دی او دغا زما زویم چی ذرا پارا یو نظریه هم دا چی دیر کتون کدی چی اغا دا مسکان دا پارا کمنٹس کئی دیر دستی مرگری شا چی اغا دا مسکان دا پارا خوخون که کئی چی کل پا حاکه که چی کم دی یو کرکتر دا دا کمی نو منگ نا اکثر ہوئی چی ار دا مسکان کرکتر پا کلک زیاد دا آواز دا منگ فخت دی دا کرکتر دا منگ فخت دی نو پا اکی زنی دست خلق شتا چی اغا پیسی لری وس لری دست لری او دیر خلقو باین چی کم دی خرچه و کلی خونن چی کم دی زما پا دی ملگرو که چی کم دی نن بلال هم موجود دی نو چی حقا ملگری حقا زما یاران چی حقا چا سرسن اصر دونیشنز کئی نو زما دی ملگری سر با لازمی کئی بلال جان سر اور پی مسکان چی دیر وقت جکنی پا میڈیا با نکارو کو دیر پختانو لی خوشحالی ورکلی دیر خلقو لی جکنی مینا ورکلا محبت ورکو نو دیگه محبت ریٹرن با جکم دی زستاسو گورم چی زما دی ملگری سر لازمی و سر هلپ همو که نو در توی چی بلال دیگه فیلڈ کی کار که سوک دیب که خوخی ملگری چیار زوی چیار غطر دیر خوشحالی کم چیار لارش ملاقات و سر و کم پا چار صد دا وائنس پا ٹیم که یرا بس زما خو ته ډیر زیات دغه یو او نو ملګرو کې داسې کم دی او نو بس داسې گو خر شو داسې نور شو ټول سره مینه لرم او چې کله ریکارډینګ نیوی خپه ولې نیم خپه دا ته زمونږ د خواهنګ ګور غوبل خاکا تا ته څوک چې کم دلته ذکر کوي او ډیر زیات دا ته تاسو کم ملګری دی خپل کم کولیګ ملګری دی هغه ته څه وجه ته کم فیلډ ته تللی مړنو بس خلکو په باچا پسیم لګیا یو او زما خپل شوق ته ما سره دي چاکار سره صحیح صحیح حاضر ته بلا سونه تعلیم کړی دی پیر تعلیم خو مینه نه کړی نه دې کړی نه ولې دې نه کو نو بس قسمت کې به مینو دا سه وایم او دا ته چې تاسو مطلب اکانومي حالات غریبی ده آج او رونه څه کار کوي بس رونه موږ دغه ډیډیان مزدوریان کوي ٹھیک تا ها دغه یو سو خبره د جن په حواله سره د فیلډ په حواله سره د خاکو چې کله کار کې ډایلاګ تیارې ذهن کې نو څه سوچتلې یاره چې زه یو کس ته ووایم چې مسکان زه به چې کله تاله خپې ماته کړم د هغې لپاره ته چې ډایلاګ تیارې نو دا ته څوک بیانې کړه په خپل ذهن کې تیارې یاره تر ته چې هر څه دغه کې نو بیا زه هغه رنګ کوم لکه مطلب ته چې ماته څه مشکلات په اکټنګ کې نشته رې نه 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 او درته که څوک د پی ټي وي ته راغواړي یو ټي خیبر ته راغواړي نو اکټنګ به وکړي نو بس چې څه رالو په خلر راضی ولې ها وسره بکه اج ټیک ته دا درته چې مسافر دی زیات تر پخې آیا رنګونه تا کوي ولې او پخې دی اج چیرې مسکان دی په دې حق کې لازمی وي خاره را مننه خوشاله اوسه ملګرو ډېر خبرې دي ډېر اتلې دي چې هغه موږ د مسکان سره شریک کو خو بیا انټرویو موږ نه کوم زیات ته وګ دیږي زمان مین مقصد او د دې انټرویو مقصد صرف دغه چې را زما چې کم دا کولیګ ملګری دي چې کم غریبانان ته کی راغوسه تاسو لازمی هلپ کوي ځکه د دې ملګرو ادا څه قسم نور څه وسایل نه د اکټنګ دنیا چې کله سوک جاین کی یا د اکټر جوړ شي نو د کتون کو نه عمر لا غوښته نه کاغه د ایک ټنک مطلب کا ډراما کول دی کا سنگینګ کول دی د فن په دنیا کې سوګ راځن نشي نو دی ټول عمر چې کم دی صرف دی چې را مونږ ته د اورډین نه مینه ملو شي او د اغوی نه مونږ ته انکم ملو شي دا هغه د انکا اداکارانو د سنگرانو حتی د ډایرکټرانو اني وان چې کم دی فن دنیا ته راشي نو دی هم دغه یو سوچي نو ملګرو خوشاله اوسه ابار اوسه بل جان اخر کس پیغام مینوال لورګي نو بس مینوال لدا پیغام ورکوم چې زماره ټیک ټاک آی ڈی پالو کی او لایپ کی او زماره ټیک ټاک آی ڈی پا مسکان رانی باندې دا نو بس دا له غدر آلو کی او د مین محبت په حواله سره سره نو بس زه ټول مسافر او ټول مینوال سره مین لرم او دا خپل نمبر خو بیا یو نظر وای زما نمبر 0318 1453598 د خپل پرسنل نمبر په دې باندې زما واتساپ هم ده په دې واتساپ هم ده ټیک ده دغه د مسکان یعنی بلال د واتساپ نمبر ده کوم ملګری چې کوم د سنا سکول غواړي لازمي سره په دغه نمبر باندې رابطه هم وکي او دغه ملګری چې کوم نه لاسنی وکا هم وکي نو خوشاله اوسه ملګرو آباد اوسه او صادق خان او بلال خان او سرنن په خپل دعاګانو کې یاد ساته د الله په امان
ولي نو مور سپای غونتی دا بے پتا پوری من ختی او پما پوری بم بیاین بس هغه څه څخ په کارل ریبس کا ختمه دیوه کنه چې تاسو خو دوان زازاونه را سنگار کړی دي اما چا بیا بزان داس نخری کړی دي کنه ته زما پاپا جان نیمول چ دوی واجه کې ولې دې ماته شولې بد دیم واده کومه نو چا چې درته وچ من معنی سو خاص روان دي زانونه تیار کینو زکه می ځان تیار کو نو هغه ته له خو زخه بیان ځوان هم پتاخ وخت یې کنه ما سیالي کې ولې پتا دې مور نه خوسم ځوان هم نو ما سره ولې سیالي دامور ولې سیالي کې ما جګړه مکه مړو چې څنګه خو پوری دور چې بدداد یا ما زیتا اوړ راوړ چې زیرا دې وکم نو به خبر سبان سر روان ته مو ګرځي دا سره فائدې دي دا څه چې ټیک چې کنه ولې دا غلطه خو نه وي.